الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر کتن کو ز پارلیمنٹ ہاؤس کے موجود یم نن بعد پارلیمانی ممبرانو سره چکم خیبر پختونخوا بلوچستان کې حالیه ترهګری دا پاغي باندې به خبرې کوو چې دوی په خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګری په حواله سره نظر سلري او دین علاوه خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګری د خاتمه یا د روکتام لپاره د سه اقدامات اوچت کړی شي او د سره سره دوی حکومت ته د امن او امان صورتحال د بهتري په حواله سره پیغام سلري د مختلفو سیزونو بعد د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو راځئ د موږ سره اوسئ خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کومه دهشتګردي ده ستاسو په نظر څه دی؟ نو دا خو د موږ بدقسمتي ده او موږ ټول ملک او دا دوی صوبې دهشتګردي ښکار شوي دي. موږ ته پکار دي چې موږ خپله حوصله برقرار ساتو، اتفاق اتحاد ساتو، حکومت لپاره د امن حاکمیت لپاره برکوش کوش پکار ده. داسې تحفظ هم د پکار لکه چې کوم تحفظ سره برتاو کېږي، بس علما دې ټکر کېږي اوس تپوس یې څه نه کېږي. نو دغې په حواله باندې موږ د حکومت نه څه شکایات شته سیکورټي په حواله باندې شکریه. حکومت ته د خیبر پختونخوا د بلوچستان چې کوم امن امان خراب صورتحال دی د دې ختمې یا د روکتام دپاره ورته څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ یو هغه خلک چې دا کوم خلک په دې ملوث ته پکار ده چې هغې سره رسنۍ وکړي، څوک دي، ولې کوي. دا یو سړی نه دی، یو ګروپ دی، یو صوبه ده یا یو ملک دی. ای سره مذاکرات ته لار اختیار شي که نه. تاسو څه غواړئ د موږ نه که نه څه ډیمانډ مې دی، څه که نه موږ مات کړي دي. پکار ده چې مذاکرات ته لار اختیار شي. یوه د لار موږ ته دا پته شوه ده. د علما ټارګټ کول ستاسو په خیال باندې څوک دي او ولې علما ټارګټ کیږي؟ علما طبقه ده چې موږ امن غواړي او دا خلک امن څخه بتش کول لپاره لګیا دي. نو کوم خلک چې په واقعي معنی سره د امن غواړي او د ملک خیرخوا دي هغه خلک ټارګټ دي. امن به څنګه راځي؟ امن به داسې راځي چې حکومت او عوام سره میلاو شي، موږ تعاون وي، حکومت وي، د دواړو په تعاون باندې که نه څومره چې کوم هغه وسایل دي چې هغه د دشمن پته موږ ته لګوي، هغه وسایل پر کار لرو او د سره اتفاق اتحاد او دشمن باندې نظر ساتل هغه لار اختیار کوي چې کوم لار باندې تضاد ختمېږي هغه لار کې اختیار شي. خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن امان خراب صورتحال ذمہ دار څوک دي؟ داسې څه نشي ویلی موږ، یو ګروپ نه دی، مختلف نمونه اخیستل شي. حکومت ته پیغام څه لرئ خاص کر بیا د دهشتګردۍ د خاتمې؟ حکومت ته پیغام لري چې حکومت ته هغه وسایل بروی کار لري چې کوم وسایل باندې دښمن ته رسیږي کېږي د رسیږي کېږي تاسو پته نه لري حکومت ته که نه 30 کیلومتر نه ګاډه راځي د بل نه ډاک ته پته نه ورته لګي چې کله د مکا وشي که نه بیا ورته وي چې موږ دا حمله ناکامه کړه. نو پکار ده چې حکومت یو هغه وسایل ازارې استعمال کو چې دښمن پته لګوي، دښمن د روک ته باندې کېږي هغه وسایل استعمال کو. نن سبا جدید ټکنالوژي پکار ده که نه دا شته حکومت سره. حکومت ته پکار ده چې حکومت د وسایل برکار لري، عوام په خپل اعتماد کې واخلي او د خلک پته ولګوي چې دا څوک دي، ولې دا کوي. بلوچستان میں دہشت گردی کی حالیہ صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وزیر اعظم پاکستان نے کہا ہے اے پی سی کی ہم میٹنگ بلائیں گے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لیں گے اور وہ نیشنل ایکشن پلان جو نواز شریف کے دور میں شروع ہوا تھا، محمد نواز شریف کی دور حکومت میں آپ کو یاد ہوگا کراچی سے خیبر تک کیا حالات تھے اور پھر ایک امن قائم ہوا تھا. اسی نیشنل ایکشن پلان کا نمبر 2 اب شروع ہونے جا رہا ہے، جس میں تمام ادارے، تمام افواج پاکستان، تمام رینجرز، تمام پولیس فورسز، تمام قوم اور تمام سیاسی جماعتیں یک نکاتی ایجنڈے پہ متفق ہوں گی کہ پاکستان میں امن قائم کیا جائے. پاکستان میں امن قائم کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے خاص کر خیبر پختونخوا بلوچستان میں جو دہشت گردی کی حالیہ صورتحال ہے، کن کن اقداماتوں کی ضرورت ہے؟ پہلا اقدام تو یہ ہونا چاہیے کہ جتنے افغانی بچے کچے پاکستان کے اندر ابھی بھی ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں ان سب کو واپس بھیجنا چاہیے.
تاکہ کسی کے بھی کوئی لنک دہشت گردوں کے ساتھ قائم نہ رہیں. کیا حل یہی ہے دہشت گردی کے خاتمے کا؟ نہیں، حل تو یہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہم اپنی سرحدوں کو مضبوط کریں اور اس کے لیے جو بھی یہاں پر موجود ہیں لوگ انہیں واپس ان کے ملکوں میں بھیجا جائے تاکہ اس نیٹ ورک کو ختم کریں جو دہشت گردوں نے ان کے ساتھ قائم کر رکھا ہے. جو افغانی پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں، جو مطلب پلے بڑے ہیں پاکستان میں، کیا اس کو نیشنلٹی بھی ملنی چاہیے؟ بالکل نہیں ملنی چاہیے. جہاں جائیں اپنے ملک پہ جائیں، جو کرنا کریں، کیونکہ جس بھی دہشت گرد کو پکڑا گیا ہے ان کے تانے بانے افغانیوں سے اور افغانستان سے ملتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمیں اپنے ملک کے بقا کے لیے سب سے پہلے پاکستان ہے جو بھی اقدام کرے گی حکومت، سب سے بہتر ہوگا کہ اے پی سی کی میٹنگ میں جو طے کیا جائے گا. اور کل نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہے جس میں ان کیمرہ بریفنگ ہوگی. اس کے بعد اس میں تمام ادارے بھی ہوں گے، افواج پاکستان بھی ہوں گی اور پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز بھی ہوں گی اور نیشنل سیکیورٹی کونسل میں جو ممبر ہیں وہ تمام موجود ہوں گے انشاءاللہ. کئی اور بھی ایسے میٹنگز ہوئے، ان کیمرہ اجلاس ہوئے، لیکن اس کا جو آؤٹ پٹ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. پی ٹی آئی کی حکومت میں بھی خان صاحب جب وزیر اعظم تھے اس وقت بھی ہوئے. تو ابھی بھی آپ پر امید ہے کہ مطلب یہ جو میٹنگ ہو رہا ہے اس کے ساتھ امن و امان کی جو خراب صورتحال ہے بہتری آ جائے گی؟ دیکھیے، پی ٹی آئی کی حکومت ان کو لے کے آئی تھی پاکستان کے اندر. اس امن کو خراب کرنے والی پی ٹی آئی کی حکومت ہے. ان کے ابھی بھی سوشل میڈیا پر جو چل رہے ہیں اکاؤنٹس دیکھ نہیں رہے آپ، باہر سے فنڈنگ ہو رہی ہے اور ان کے لوگ پکڑے جا رہے ہیں اور صاف طور پہ پتہ لگ رہا ہے ان کے اکاؤنٹس ہیں. اور پی ٹی آئی والے کہتے ہیں جی ہمارا ان سے تعلق نہیں ہے. خیبر پختونخوا بلوچستان کے دیت رہگرئی په حال یا صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. صورتحال چې دی د ټیم کې انتهایی خراب دی. د امن و امان په حواله باندې چې کوم پوزیشن دی په خیبر پختونخوا کې او یا کوم موومنټس روان دي نو هغه انتهایی خطرناک دي. نو حکومت ته پکار ده چې ډېر د سنجیدګۍ مظاهره وکړي په دې معامله کې، ځکه چې موږ ډېر په مشکله باندې د امن اخیستی و. د دې امن دپاره موږ خپل 80 زره نه د پاسه خلک هغو شهادت یې ورکړي دي. څوک بې کوره شوي دي، د چا کور وران شوی دی، څوک په ډرون کې مړه دي، څوک بم دماکې کې مړه دي، چېرته فوجي مړ دی، چېرته کې اف سی مړ دی، چېرته سیویلین مړ دی، چېرته ملا مړ دی، چېرته سیاسي لیډر مړ دی. نو دا امن موږ ډېر په مشکله اخیستی و. نو دا امن چې دی دا به په هېڅ قسم په هېڅ صورت ښه موږ خرابولو نه ورکوو. ترهګرۍ خاتمه څنګه ممکن ده؟ هغې دپاره یو خو دا ده چې ټول قوم از ا نیشن به موږ سټینډ اخلو د دې شي دپاره. او دویمه خبره دا چې کومې غلطې پالیسۍ دي زموږ د افغانستان په حواله باندې دا به موږ ریوایز کوو. چې کوم د افغانستان معاملات دي په کومه طریقې باندې اډیل کول دي، خلکو په هغه فیصلو کې کېناستل دي چې چاته د اغازي سیاست پته وي، اغازي د اغازي حالات ورته پته وي، د هغې مطابق فیصله وکړي. نو خلک د دې ترهګرۍ ختمېدو دپاره خپل کردار ادا کوي. کې ترهګري آیا د ستاسو په خیال باندې د پالیسۍ د وجې نه ده؟ بالکل دا زموږ غلطې پالیسۍ دي. کله 10 منټه بعد زموږ پالیسي بدلېږي د افغانستان په حواله باندې. کله وایي چې ګوډ طالبان دي، کله وایي بیډ طالبان دي، کله وایي چې دا طالبان چې راشي دا د پاکستان دپاره ښه دي، کله وایي چې نه چې حامد کرزی راشي دا زموږ دپاره ښه دی. لکه موږ ولې پردي وطن کې ګوتې وهو؟ موږ ولې پردي وطن کې کار لرو؟ چې کله کار لرو د هغې دا امپیکټ راځي په موږ باندې. څه اقدامات اوچتول پکار دي د دهشتګردۍ د خاتمې یا د روکتام په حواله باندې؟ د دې دپاره دا چې زما په اندازې په دې ټایم کې چې کله پورې د فوج سره، کله پورې ستا د سکیورټي هغه سره چې څومره هغه دي عسکري قیادت دی، نو هغې دپاره ولس پکار دی. حتی یا چې کوم اعلی واکداران دي ورته پیغام څه لرئ د دهشتګردۍ د خاتمې په حواله یا د امن و امان صورتحال د بهترۍ په حواله؟ د ډالرو دپاره د پردي جنګونو دپاره زموږ د پښتنو وینه چې دا موږ نوره نشو تویولی. زموږ پښتانه چې دي هغې د دې ملک دپاره همیشه قربانۍ ورکړي دي، خو نوره قرباني هم ورکولو ته تیار نه یو. خواہ بلوچستان میں دہشت گردی کی حالیہ واقعات صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ زیادہ دہشت گردی بلوچستان میں ہو رہی ہے کہ پختونخوا میں بھی زیادہ پختونخوا کے اندر ہو رہی ہے، بالکل ہو رہی ہے. وفاق کا ایشو ہے. ہمیں اپنی افغان پالیسی کو بیٹھ کے تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کے ریویو کرنا پڑے گا، اسے دیکھنا پڑے گا، ان محرکات کو دیکھنا پڑے گا جس کی وجہ سے ہر آئے روز کوئی نہ کوئی آدمی جو ہے وہ اس دنیا سے جا رہا ہے. آئے روز سیکورٹی فورسز کے قافلوں پر حملے ہو رہے ہیں، جو مذہبی طبقہ فکر کے لوگ ہیں ان کو شہید کیا جا رہا ہے. تو آبویسلی جب آپ لانگ ٹرم پالیسیز نہیں بنائیں گے، شارٹ ٹرم پالیسیز رکھیں گے تو اس کا پھر امپیکٹ ایسے ہی آتا ہے نا. دہشت گردی افغان پالیسی کی وجہ سے پاکستان میں اور خیبر پختونخوا بلوچستان میں خاص کر بادی النظر کے اندر تو یہی بات نظر آتی ہے. اور میں
چونکہ میں اس معاملے کے اندر بڑا رہا ہوں، میرے والد کو شہید کیا گیا تھا TTP کی طرف سے، میں نے خود بہت کچھ بھگتا ہے. I'm pretty much convinced کہ ہماری ناکام افغان پالیسی کی وجہ سے آج ہم اس جگہ پر کھڑے ہیں. اسی دوستانہ ہونا چاہیے. عزت نفس کے ساتھ دوستانہ. اب کیوں مقصد ہے ہمارا ایک بارڈر آلریڈی انڈیا کے ساتھ انگیج ہے. مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے افغانستان کے اندر 20-25 سال آپ افغان لوگوں کا حصہ رہے، آپ نے انہیں ہر لحاظ سے اکوموڈیٹ کیا. اب مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آتی کہ آن وٹ گراؤنڈز آل آف اے سڈن آپ افغانستان کا نام لینا شروع کر دیتے ہیں. آپ کا انڈیا والا بارڈر ہاسٹائل ہے، اگر آپ افغانستان والا بارڈر بھی ہاسٹائل کر لیں گے تو کہاں جانا ہے آپ نے؟ کے خاتمے و روک تھام کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ وہ اٹھانے کی کیپیسٹی بھی ہمارے میں نہیں، اور شاید ہم اٹھائیں گے بھی نہیں. حکومت کو پیغام کیا دیں گے دہشت گردی کے خاتمے کے حوالے سے خیبر پختونخوا بلوچستان میں؟ پولیس کے جوان ہیں، سیکورٹی فورسز کے جوان ہیں، وہ بچے ہیں، اس ملک کو سرو کرنے کے لیے مقصد بارڈروں کے اوپر کھڑے ہیں، دہشت گردوں کا مقابلہ کریں. ان کی جان کی اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے کسی کو کوئی فکر نہیں ہے. خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کی حالیہ صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ یہ کوئی نئی بات تو نظر نہیں آتی، یہ تو ہمیشہ سے بلوچستان اور اس میں رہی ہے، اور کسی حکومت نے بھی کوشش نہیں کی کہ یہ مسئلہ حل ہو. میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا مسئلہ پاکستان میں گورننس ہے، لوگوں کے حقوق ہے، جو ایڈریس نہیں ہوا. جب تک یہ چیزیں ایڈریس نہیں ہوتی تو میرے خیال میں اس کا کوئی حل نظر نہیں آتا. اور دوسری بات میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ حکومت ایک بڑی سینٹرلائزڈ حکومت ہے، اور یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ڈیولوشن آف پاورز نہیں ہے. مرکز میں پاور سینٹرلائز ہیں، پھر مرکز سے جس وقت 18ویں امینڈمنٹ کے ذریعے صوبوں کو گیا، پھر وہ صوبوں میں ہے. جب تک کہ، اور آپ اگر دیکھیں تو ہمارا پنجاب جو ہے اس کی آبادی دنیا کے 196 ممالک سے زیادہ ہے. اسی طرح بلوچستان کا ایریا تقریباً کئی ممالک سے دنیا میں بڑا ہے. تو یہ گورنیبل ہے نہیں ہے، ایک آدمی کا اختیار ہے چیف منسٹر کا. جب تک زیادہ پروونسز نہیں بنتی، جب تک ڈیولوشن نہیں ہوتی، جب تک کہ لوکل گورنمنٹس یا ڈسٹرکٹ گورنمنٹس نہیں بنائی جاتی اور اختیارات کو نیچے تک منتقل نہیں کیا جاتا، تب تک میں سمجھتا ہوں اس کا حل کوئی نظر نہیں آ رہا. دہشت گردی کی وجہ سے خیبر پختونخوا بلوچستان میں لوگ حد سے زیادہ پریشان ہیں، اور خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کے خاتمے و روک تھام کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں جی، گورننس کو بہتر کرنا ہوگا، انصاف دینا ہوگا، لوگوں کے حالات بدلنے ہوں گے، اور لوگوں کی محرومیاں ختم کرنی ہوگی، اور ان لوگوں کے ساتھ انگیج کرنا ہوگا، اور ساری سیاسی جماعتوں کو سر جوڑنا ہوگا. نیشنل قیادت کو اکٹھا ہونا پڑے گا. آپ نے جن چیزوں کی نام لیا اور سب سے بڑھ کر جو حقوق ہے، کیا اگر وہ ملتے ہیں تو یہ حالات آپ کے خیال میں ٹھیک ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں یہ بہت سارے ممالک میں بھی ایسے مسئلے اٹھے ہیں، لیکن انہوں نے حل کیے ہیں، نیگوشیشن سے کیے ہیں، برداشت سے کیے ہیں، ایک دوسرے سے بات چیت سے کیے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے، جس طرح میں نے آپ کو کہا، کہ لوگوں کو محسوس ہوگا کہ یہ ملک ان کا ہے، لوگوں کو محسوس ہوگا کہ یہ گورنمنٹس ان کے ویلفیئر کے لیے. تو موجودہ صورتحال میں عوام کو تو یہی نہیں لگ رہا کہ مطلب سب کچھ ہمارے لیے ہی ہے. تو حکومت کو خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کی بہتری کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی، میں تو یہ سمجھتا ہوں، میں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم تو مطلب ہے، میں تو اسمبلی کا ممبر بھی ہوں، میں گورنمنٹس میں بھی رہا ہوں، لیکن یہ وقت ایسا آ گیا ہے کہ ہمیں کوئی توقع کسی سے نہیں رہی ہے، نہ لیڈرشپ سے رہی ہے، نہ حکومتوں سے رہی ہے. تو جب تک کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کی مدد کو آئیں، لوگ ایک دوسرے کو اسسٹ کریں، تو ہم سروائیو کر سکتے ہیں، ورنہ ہم ان پہ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے.
خبره ده چې لکه مفتي شاکر الله چې کله شهید کړو مدرسه حقانیه ولا چې شوی دا په بنو چې کومه دهشتګردي شوی وا هغه ټولو باندې موږ زړه ډیر خوږیږي حالات ډیر خراب دي دا خو پته ولګي چې څوک چرته دي سپ ملک کې لګیا دي د دې خاتمه ده یا د روکتام د لپاره څه اقدامات چتول پکار دي اولی خو به ټول قوم په یوه ایجنډا باندې راځي اتفاق اتحاد اتفاق اتحاد دا خو د حکومت ذمہ داری چې د لک سیریسنس شو کی او پاکستان تحریک انصاف او د پاکستان د پاره پر لیډرشپ کې په پالیسی باندې موږ په ټولو نامخته د پاکستان د پاره اولی مونږ ان شاء الله مطلب چې پی ټی آی سره څه هم شوي دي تاسو هغه هېرول غواړئ خو د پاکستان دپاره بیا هم پاکستان د پاره موږ هر څه د پاره تیار یو بالکل حقیقت دی حالانکه څونه زیاتې ظلم جبر چې موږ پارټي سره شوی دی کابل چې سره شوی وای نو هیڅ معافي بنوي خو موږ پارټي بل رنګه سوچته موږ نېشنل سوچ کی موږ فدریشن سوچ کی موږ د ټولو صوبې سوچ کی هغه د پاره بالکل د هم اوس یو بابا راغلی و شاندانه ګلزار صاحب سره خبرې کېدلې چې ما زوی په اټک جیل کې دی د هغې دپاره اصل عمل راته جوړ کړي چې آزاد شي اوس هم ډېر د پی ټی آی چې کوم کارکنان دي هغه په جلون موږ وکیلان روزانه موږ خلک په کوټ کې پیش کیږي په خلکو د پر لګیا وی کوشش کی ما بیا نن پیشي وا په گجراواله کې هم پیشي وا موږ ټول لیډران ورکران لګیا وی خان صاحب په ګناه په جیل کې دي کوشش کی راځنه خو روزانه چونکه دونه په زرونو خلک غاټه چولې دي جلونه ته چولې دي بهرحال کوشش خو کی تاسو څه نظر لرئ چې کومه دهشتګردي ده د حکومت خاتمه مطلب څه امکان تاسو د حکومت نشته مطلب چې حکومت په دې باندې روکتام ولري پیغام ورته څه دی چې کله د مشکل وخت وي ته پکاره چې کوم دی کانفیڈنس کے والی اپوزیشن خود ہی خالی الزام تراشے کی خواب بلوچستان میں دہشتگردی کی حالیہ صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ انتہائی افسوسناک ہے جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک کا ہمیشہ یہ امن کا گہوارہ تھا اور اس کو جو نظر لگی اور جس طریقے سے میں تو یہ کہوں گا کہ انڈیا جو ہے راہ جو ہے اس نے جو ایک ایکسپیریمنٹ کیا تھا بنگلہ دیش میں اس کو وہ ریپیٹ کر رہا ہے اور اس کو معصوم لوگوں کی جانیں لے رہا ہے آج کا بیان آیا ہے کہ پاکستان نے بار بار امن کے حوالے سے ہم نے جب بات کی ہے دھوکہ کیا ہے پاکستان نے اور ساتھ ساتھ پاکستان میں امن کیسے ممکن ہے خاص کر خیبر پختونخوا بلوچستان میں جس طرح کی حالیہ صورتحال ہے لوگ انتہائی پریشان ہیں کیا کہیں گے آپ لیکن دو طریقہ کار ہیں ایک وہ لوگ ہیں جن کے ریئل گریونسز ہیں ان کو بٹھانا پڑے گا بلوچ قوم بہت غیرت مند اور مہماندار قوم ہے اور خود پختونستان جو ہے بہت اچھے لوگ ہیں اگر آپ ان کو عزت دیں گے ان کو بٹھائیں گے ان کے حقوق کا تحفظ کریں گے تو وہ یقیناً آپ کے ساتھ بیٹھیں گے اب آپ اس کی مثال دیتا ہوں میں آپ کو عمان چلے جائیں مسقط تو ان کی تو پوری کی پوری آرمی بلوچوں کی ہے تو وہ بھی تو یہی بلوچ ہیں وہ بھی تو چل رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں خرابی ہے تو ایک خرابی کس چیز کے اندر ہے ہم لوگ ان پراپرلی جو عزت نہیں دے پا رہے ایک تو وہ لوگ ہیں اور ایک وہ لوگ ہیں جو راہ سے انڈیا سے پیسہ لے کے بڑی فنڈنگ ہو رہی ہے جو جن کا کوئی دین مذہب نہیں ہے اور جو پنجابی کو مار رہے ہیں جو پختون کو مار رہے ہیں جو سرائکی کو مار رہے ہیں جو فوجی کو مار رہے ہیں ان کو کوئی مذہب نہیں ہے ان لوگوں کے ساتھ پھر سختی سے نمٹنا پڑے گا جو اس ملک سے محبت کرتے ہیں ان کو ہم عزت دیں ان کے حقوق کا خیال رکھیں لوگوں کے گلے ہیں ریاست سے ان کے گلے مطلب گلے دور کرنے چاہیے بالکل گلے دور کرنے چاہیے کیونکہ دیکھیں جب سپریشن کی موومنٹ چلتی ہے نا تو آپ دنیا میں دیکھیں تو سوسائڈ بمبنگ پہلے ریلیجس کے اوپر تھی تو پھر یہ تمل جو سری لنکا میں ہونا شروع ہوا تھا تو وہ سپریٹسٹ تھے تو اگر آپ سپریشن کی موومنٹ کو روکنا چاہتے ہیں نوجوانوں میں تو ان کے آپ کو حقوق دینے پڑیں گے دہشتگردی کے خاتمے یا روکتھام کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے دیکھیں اقدامات تو نمبر 1 جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے جو اس کا ایندھن بن رہے ہیں آپ ان کے نوجوانوں کو ان کے حقوق دیں ان کو تعلیم دیں ان کو روزگار دیں اور وہ تب بھی ممکن ہے جب پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی اکانومی بہتر ہوگی تو نوجوان مین سٹریم کے اندر آئے گا اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ کام میرا آپ کا یہ ایک سمپل پولیس والے کا نہیں ہوتا یہ ایک پورا ایک براڈر جو ہے سیکیورٹی جو ہے وہ بارڈر سیکیورٹی کو ہمیں بہتر کرنا ہوگا تاکہ یہ ٹیررزم کی جو ایک لہر ہے اس کو ہم ختم کر سکیں حکومت کو آپ دہشت گردی کے خاتمے یا امن و امان کی صورتحال کی بہتری کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے دیکھیں حکومت تو ہم خود حکومت کا حصہ ہیں ہماری پارٹی اس حکومت کا حصہ ہے لیکن ظاہر ہے پارلیمان ہوتا ہی اس لیے کہ آپ اپنی حکومت پہ بھی تنقید کر سکیں بات کر سکیں چل رہا ہے بہت جیسے اب کل کا آپ دیکھیں گے اس میں بلوچ بھی ہوں گے پٹھان بھی ہوں گے پنجابی بھی ہوں گے سندھی بھی ہوں گے پھر سیکیورٹی ایجنسیز کے بھی لوگ ہوں گے آرمی کے بھی لوگ ہوں گے سب مل کے جو کل لائے عمل تیار ہوگا وہ آپ کسان میں اس کا آؤٹ کم آئے گا انشاءاللہ اتحاد اتفاق ضروری ہے بہت ضروری ہے اس کے بغیر نہیں چل سکے گا اس کے بغیر چل نہیں سکتا یہ ملک جو اس طرح کا ملک نہیں ہے اس میں اکائیاں ہیں ڈفرینٹ بلوچ ایک اکائی ہے خیبر پختون ایک اکائی ہے پنجابی ایک اکائی ہے سندھی ایک اکائی ہے ان سب کو مل کے لے کے چلنا پڑے گا اور سب مل کے تب چل سکتے ہیں جب ایک ڈوئر رسپیکٹ اور ایک دوسرے کے رائٹس کا ہم خیال رکھیں گے
خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګرۍ په حال یا واقعیات چې کومه زیاته شوې ده ترهګري ستاسو په نظر څه دی؟ زما خو نظر دا دی چې زما تیر د بجټ سپیچ چې کومه دی هغې کې تاسو وګورئ باید چې که چېرته په خیبر پختونخوا کې او سپیشلي زموږ فاټا کې کومه بدامنۍ لهر راغلی دی او دې ته په سنجیدګۍ باندې ونه کتل شو نو دا لهر به په ټول خیبر پختونخوا او داسې په ټول ملک حصو کې خورېږي او زما په نظر باندې وسم که چېرته دا حکومت موجوده مرکزي حکومت دی دا د هوش ناهون وانلي د افغانستان سره چې د دوی څنګه معاملات روان دي دا اور چې کومه دی ته نور هم پوکې ورکولی کېږي دا اور به نور هم زیاتېږي او یوازې دا خیبر پختونخوا بلوچستان نه بلکې دا اور به زه دا یم چې ټول ملک په خپل لپیټ کې اخلي. د دې اور د مړولو حل څه دی؟ د دې اور د مړ کولو زه دا وایم چې افغانستان زموږ ګوړني ملک دی هلته دوی چې کوم حقیقت دا دی چې هغه طرف ته څومره ګولهباري زموږ د بونډي سایډ نه کېږي هغه چونکې موږ په بونډي پراته موږ ته ډېره خپته لګي اوس که بجای د اسلام آباد یا د پېښور یا د دیزي د چا نه تپوس وکړي نو هغه ته دومره خپته نه لګي څومره چې موږ ته خپته لګي نو حقیقت دا دی چې زموږ د سایډ نه کافي ګولهباري کېږي او دغه طرف نه هم ګولې راوړي په دې اور باندې اوبه ورچول دي چې اوبه پرې ور واچولی شي نو دلته به زما په خیسه چې په فاټا کې حالات نارمل کېږي او دغه رنګې خیبر پختونخوا کې او که چېرته دغې په سنجیدګۍ باندې ونه کتلی شي څنګه چې دوی موږ افغان مهاجرین وباسو نو زما په نظر باندې دا ګاونډي ملکونه یو مطلب دا چې ګاونډي موږ نشو چینج کولی زموږ افغانستان سره هم دا حال دی ایران سره هم دا حال دی انډیا سره هم زموږ دا حال دی نو زما په خیسه چې زموږ پاکستان ته موږ سره یو هم داسې ملک نشته دی چېرې موږ دلته حالات خراب شي او موږ هغه طرف ته لاړ شو نو زموږ لپاره ضروري ده چې زموږ څومره ګاونډي ملکونه دي چې هغې سره موږ حالات ټیک کړو او دا څومره اور چې لګېدلی دی سپیشلي افغانستان سره په دې باندې اوبه ور واچوو. خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم د ترهګرۍ د واقعیات د خاتمې یا د روکتام دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ ما چې څنګه وویل حقیقت دا دی چې اوس دلته خیبر پختونخوا حکومت کومه جرګه نماینده جرګه لیږي خو زه دا وایم چې دغې کې به بیا هم هغه خلک چې هغه که چېرته تاسو وګورئ هغې لیسټونه چې کومو ځایونو کې جوړېږي چې دا خلک د جرګو له لاړ شي ازاده جرګه دې لاړه شي با اختیاره جرګه دې لاړ شي چې هغه د قوم د مفادو خبره وکړي که نه څنګه چې مخکې جرګه تلې وه کنټرول جرګه تلې وه نو زه دا وایم چې زموږ د قبایلو مسایل او بیا د ملکونو مسایل دا په کنټرول جرګو باندې نه حل کېږي د جرګې حل به هله روځي چې یاره داسې جرګه لاړه شي با اختیاره جرګه هغه طرف ته هم اختیاري او دې طرف ته هم دې جرګې سه اختیاري نو زه امید لرم چې انشاءالله په خیبر پختونخوا کې او په نورو سیمو کې به انشاءالله دې سره حالات کنټرول شي. خیبر پختونخوا بلوچستان کې ترهګري د افغانستان د وجې نه ده؟ بالکل ما خو چې څنګه وویل چې موږ څومره ګاونډي ملکونه دي هلته موږ اور ته لمن وو نو دلته به امن نه راځي چې هلته موږ کله امن راوستلو کې او هلته موږ مطلب دا چې هلته موږ لاس نه وخو هغه څه هغه زموږ د باچا خان چې کوم دغه دی چې هغه طرف ته موږ لوټي غورځوو نو هغه طرف نه موږ ته ګلونه نه رالویږي مطلب دا چې هلته موږ کله لاس وخنه بند کړو نو په خپله به دلته امن راشي. د ګاونډونو ملکونو په حواله باندې دوستانه پالیسي پکار ده؟ بالکل پکار ده او زه دا وایم چې څنګه زموږ د لیډر خواب وو دغه رنګې چې نه شوي نو زما په خیسه دلته د امن خواب دا ادوره دی. بلوچستان کې د ترهګرۍ حال یا واقعیات په ستاسو نظر څه دی؟ دا واقعیات د دې یو سلسله ده دا نن او سبا او پرون نه شوې دا په کلونو باندې چې کوم زموږ پالیسۍ دي د هغې ناکامیانو نتیجه ده. مونږ د خلکو غږ نه اورو او هغې چې اخره کې تنګ شي بیا ټوپک ته لاس کړي بیا دهشتګردۍ ته لاس کړي او بیا چې د هغې نه پس بیا مونږ ته چې کله شی نقصان ډیر وشي او حالات ډیر خراب شي نو بیا موږ له عقل راشي چې اوس خو یو ځای کینو خبرې کوو سانه یې وشوې سانه مسلې وشوې اے پي سیانې راغې او میاشت پس به د هغې پته نه لګېده ما دا مسلې چې دی دا کیسې په ګپو شپو نه کېږي چې اچانک نن جعفر ایکسپریس شو سبا پکې ته راشي او زه اے پي سي راغواړم او زه دا کوم او زه هغه کوم که خامخا اے پي سي راغواړئ یا څه کوئ یا خو لاړ شئ بلوچستان کې کوټه کې وکړئ
یا چې د دلته د پارلمان کې کوي او سم سنجیده دغه پکې کوي. پختونخوا بلوچستان چې کوم د دهشتګردۍ په لپیټ کې دي او هلته صورتحال ډېر مطلب مختلف دی او خلک هم د دې دهشتګردۍ د وجې نه ډېر زیات پریشان دي، نو څه اقدامات اوچتول پکار دي د خاتمې دپاره یا د روکتام دپاره؟ اتحاد اتفاق ضروري ګڼئ؟ اتفاق او اتحاد نه اول ټولو کې اول ټرست ضرور دی. دلته ټرست نشته. ریاست مور وي خو د ریاست نه خلک ګیله هم کوي، لکه د بلوچستان کې هم د خلکو د ریاست نه ګیله ده، خیبر پختونخوا کې هم ګیلې خلک لري، نو پکار ده چې ریاست د مور وال کردار ادا کړي. ګوره یې ګیلې خو چې زموږ هم شته که نه، او څه ریاست نه خو دا یو څو محکمې دي د دې نه هم ګیله ده. نور ریاست کې خو زه هم راځم، قومي اسمبلي هم د ریاست حصه ده، حکومت هم د ریاست حصه ده، خو دا چې کوم ادارې دي د الیکشن ته دې خبره باندې ځان پوهېږي چې دا حالات د دې د کابونه باقي وتلو والا دي که وتیني، او الیکشن ته د دې خلکو دا غږ واوري، او الیکشن ته دی که دا پی ټي ایم دی که بي واي سي ده که مهرنګ ده که منظور دی که دی که پی ټي آی دی، که دا کیسې واونرې دی نو دا شی چې دی دا خو ډېر غلط طرف ته روان دی. حکومت ته د ترهګرۍ د خاتمې په حواله سره یا د بهترۍ د امن امان صورتحال د بهترۍ په حواله سره پیغام څه لرئ؟ څه پیغام شته دی؟ حکومت ته پیغام دا دی چې اول بلکې پورا پارلیمنت ته چې د الیکشن کمیشن چې دی دې کې د اصلاحاتو کې صفا خلک دی راولي، دوباره د الیکشنو کې یو عوامي حکومت دی راشي او فیصلې مو عوامي حکومت کوي. خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګرۍ په حال یا صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ زما نظر دا دی چې دا د 70 سال یا 50 کالو ګند دی، او دا چونکې تاسو زمونږ خو دومره عمر نه دی، خو 80s کې چې کوم هغه ټایم میچور سیاستدانانو نو هغوی دا پیشنګویي کړې وه چې دا کم هور ته مونږ لاس اچو د افغانستان ته، دغه هور به یو ورځ زموږ په کورونو کې بلي، نو بس هغه ورځ راغله او ریاست چې هلته کومه د هلک په هغه کې د امریکې سات مونږ ورکه او افغان وار کې مونږ حصه واخیسته، نو هغه ګند اوس مونږ ته جوړ دی. ګوره همیشه هر ملک آئین دا وي چې بل ملک یو مداخلت نه کوي، او پکار هم نه دی، اخلاقي تقاضا هم دا ده او فطري هم دا تقاضا ده چې نور معاملات کې مداخلت کول چې دی هغه بیا سړي ته خپله مسله جوړېږي. سیاستدان چې دی هغه د پوره سیسټم چې دی مشر وي، د ریاست هم مشر وي سیاستدان، نو دلته ریاست سره یو اداره چلوله او هغې حل دار ووته چې اوس نن عوام هم هغې سره نشته. عوام چې دی زمونږ دې ټایم خپلې سیکورټي ادارې سره څه په یو پیج نه دي، ګیله لري، سخته ګیله لري، او دغې چونکې سوشل میډیا دور دی نو دغې فایده چې دی هغه نور ممالک چې کوم زمونږ مخالف دی هغه علي لګیا دي، او مونږ زه خپل د دې شي قایل یم چې دا ډېره سخته نیګیټیو خبره ده. اوس چې کوم د اپریشن یې شروع دي دې ته اوس ګورو، ریاست بیا یو ځل اپریشن ناره کړې ده، اوس ګورو چې دا اپریشن دی څه حد پورې کوي، اوس پورې چې څومره اپریشن شوي دي هغه کاونټر پروډکټیو اوس ریزلټ یې نه ده راوتی. پښتون او بلوچستان پښتونخوا بلوچستان مسله دا ده چې که تاریخ وګورې زمونږ په کلچر کې ټوپک دی، بلوچ چې دی هغه هم ټوپک سره پیدا کېږي او پښتون هم ټوپک په غاړې ته اچولي چې پیدا وي، نو دغه چې کوم زمونږ کلچر دی دی موږ ته ډېر نقصان راکړ، موږ ایکسپلایډ شو، مولیانو د لاس ایکسپلایډ شو، ریاست د لاس ایکسپلایډ شو. زمونږ د پښتونخوا زه خو چونکې سرایکي بیلټ سره تعلق لرم ډی خان او ټانک نه، خو چې دا کم د غرو والا او زمونږ قبایل ملګري دي، پښتانه دي، د نوره ایریا ده، بیا بلوچستان پښتانه هم دي او بلوچ لیډران هم دي، نو دې کې اوس دا مسله جوړه ده چې بیا اپریشن دی زمونږ په دروازو دی او پښتونخوا بلوچستان کې دی، سند او په پنجاب کې نشته. ګاونډي ملکونو سره مطلب دوستانه پالیسي پکار ده. یاره ګوره زمونږ په آئین کې دا ده چې موږ به همسایه ممالک سره خپل تعلقات ټیک ساتو. موږ تعلقات څه ټیک وساتل؟ موږ خو افغانستان سره په جنگ شو او نن چې د افغانیان موږ ته کنځلې کوي نو دې کې د زمونږ هم ریاست پالیسي هم قصور دی ګره. دهشتګردۍ د خاتمې یا د روکتام دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ اقدامات دا دي چې هر ادارې د خپل کار وکړي، یو کنسنسس دی جوړ کړي، سیاستدان خپل کار ته پرېږدي. پر پختونخوا بلوچستان میں دہشتگردی کی حالیہ صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ یہی کہوں گا کہ انتہائی افسوسناک ہے. آج ایک مسلمان کو مار رہا ہے، ایک بھائی اپنے بھائی کو مار رہا ہے، تو یہ بہت افسوسناک ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ملک ایک ہے، باقی سارے صوبے اکائیاں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپس میں مل جل کر افہام و تفہیم سے سارے معاملات بھی طے ہونے چاہیے اور ملک کو پرامن بنا کر ترقی کی راہیں کھولنی چاہیے. کیسے بنے گا؟ دیکھیں نا، یہ بیٹھیں
बात चीत पहले कोशिश तो यही होती है कि बातचीत के ज़रिए मामला तय हो जाएँ और इंशाल्लाह हो जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के खात्मे या रोकथाम के हवाले से क्या इकदाम उठाने चाहिए? तो कल जो सर जोड़ेंगे बड़े तो फिर कोई फैसला करेंगे। हुकूमत को आप और जो मतलब दहशतगर्दी है खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में क्या पैगाम देना चाहेंगे? आप भी मुस्लिम लीग नून से ही ताल्लुक़ रखते हैं, तो आपका पैगाम क्या है शहबाज शरीफ साहब? यही है कि ये एक मुल्क है, भाई भाई को ना मारे, मुसलमान मुसलमान को ना मारे, अफवाम व तफहीम से रहें। ज़िंदगी बड़ी थोड़ी है, ये अच्छे तरीके से गुजरनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की हालिया सूरत हाल के हवाले से क्या कहेंगे आप? पाकिस्तान जब भी तरक्की कर रहा होता है तो कुछ अनासर पाकिस्तान में ऐसे मौजूद हैं जिन्हें वो तरक्की हज़म नहीं होती। सबसे पहले तो मैं अफसोस उन जानों के ज़ाया होने पर, और पाकिस्तान फिर उस दहशतगर्दी की लपेट में आ गया जिस लपेट से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने इसको निकाला था। अल्लाह करे कि हम इस लपेट से दोबारा निकल सकें, और ये सब ने मिल के काम करना है। ये पाकिस्तान के इन सूबों को जो डिवीज़न है ना, इस डिवीज़न से निकल के ना KP के किसी और का है ना इस्लामाबाद किसी और का है, ये सब हम सब का है। तो मिल के बैठेंगे तो फिर बलूचिस्तान और KPK की बात नहीं करेंगे, फिर हम पाकिस्तान की बात करेंगे। बदकिस्मती से अभी भी जितने भी हुक्मरान जहाँ जहाँ भी हैं वो ख़ित्तों की बात कर रहे हैं, वो बलूचिस्तान और KPK की बात कर रहे हैं, वो ये नहीं कह रहे ये पाकिस्तान का इशू है। सो पहले तो ये सोचेंगे ये पाकिस्तान का इशू है। उसका खात्मा खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में कैसे मुमकिन है? देखिए, सब जब तक स्टेक होल्डर्स एक दूसरे के ऊपर ब्लेम गेम डालना नहीं छोड़ेंगे, जब तक स्टेक होल्डर्स एक टेबल पे नहीं बैठेंगे, जब वो पाकिस्तान की बात करेंगे तब ये मसले हल होंगे। इत्तेहाद के साथ मसला डेफिनेटली आप अभी कल जो कौमी सलामती की बात हो रही थी तो मैं अभी TV पे देखी थी, तो वहाँ पे आ रहा था जी वो हमें तो इन्विटेशन नहीं मिला। अगर हमें इन्विटेशन मिला भी तो हम से पूछेंगे कौमी सलामती क्या वर्ड है, कौमी सलामती कॉन्फ्रेंस है, मुझे बता दें इसमें भी से पूछना है। तो मुझे अब मैं KPK की बात करूँ या बलूचिस्तान की बात करूँ या पाकिस्तान की बाकी किसी भी सूबे की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, फिर ये मसले हल होंगे। क्या इक़दाम उठाने चाहिए दहशतगर्दी के खात्मे व रोकथाम के लिए? देखिए, सबको मेरा मानना है कि सबको वॉच डॉग का किरदार अदा करना चाहिए। हम आपको याद होगा एक दफ़ा जब दहशतगर्दी बहुत अरूज पे थी तो फिर हमने किराएदारों के ऊपर बहुत बड़ा काम किया था। हमने नेबर्स को, हमने गली महल्ले में रहने वाले लोगों को कहा था कि जी आपने देखना है कि कौन नया बंदा, कौन ऐसी कार्रवाई कर रहा है, कौन लोग आ रहे हैं, क्या किराएदार कहाँ से आए किराएदार, उनका ID कार्ड ये, और आपको याद होगा 24 घंटे के अंदर थाने में रिपोर्ट भी करानी थी। बहुत छोटे छोटे से इक़दाम है। हुकूमतें और जो हमारे एजेंसीज जो इदारे हैं उनका बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं। मुझे बता दें, आपके मेरे गली महल्ले में कोई दहशतगर्दी आके रह या कोई भी शख्स मखसूस शख्स आके रह रहा है तो आपकी मेरी जिम्मेदारी नहीं है कि हम थाने में रिपोर्ट करें। तो पहले तो हमें भी अपनी जिम्मेदारी उठानी होगी और उसके बाद कुछ काम। ये हुकूमत का हिस्सा है, मुस्लिम लीग नून से ही ताल्लुक़ है, तो हुकूमत को दहशतगर्दी के खात्मे के लिए क्या किरदार अदा करना चाहिए, और हुकूमत के लिए ख़ासकर वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के लिए आपका पैगाम क्या है? देखिए, मुझे उन्हें क्या पैगाम देना है। कल कौमी समिति की कॉन्फ्रेंस हो रही है यहाँ पर, और स्ट्रेट अवे सबको मिल बैठ के काम करना है। तो फिर हम दहशतगर्दी को ये तेरा मेरा मत करें, ये तेरा मेरा करेंगे तो काम बिगड़ेगा। मैं किसी को एडवाइस नहीं कर रही हूँ, बट आप पाकिस्तान के बारे में सोचेंगे तो फिर हम बलूचिस्तान को भी, KPK को भी और बाकी सूबों को भी बचा सकेंगे। जब हम सिर्फ बलूचिस्तान और KPK की बात करेंगे तो फिर हम पाकिस्तान को भी नहीं बचा सकेंगे। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के चुकुम दे तरह रही वाक़याती स्तासो पे नज़र से औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ډېره مهرباني ساسو شکریہ ادا کوم। ټول نه هم خبر ده چې دهشتګردي د کوم وخت نه شروع شوې ده. هغه د هغه وخت نه شروع شوه 1979 نه، کله چې په افغانستان کې د داود خان حکومت ختم شو او یو بل نور محمد ترکی حکومت راوستلی شو. نو زمونږ دلته کې په هغه وخت کې جنرال ضیاء الحق صاحب چې و هغه آرمی چیف آف سټاف، هغه دا یو خبره شروع کړه چې د هغه ځینې خلک مخکې نه راغلي خلک چې و ګلبدین حکمتیار انجینیر یا رباني صاحب یا مخکې نه د بوټو په وخت کې ځینې کسان راغلي دلته کې ناست وو. هغوی د دې ځای نه ولېږله افغانستان ته، او د افغانستان خلکو ته یې وویل چې درې خبرې چې دي هغه پښتانه چې دي نو هغه په دې باندې خفه کېږي ډېر زیات.
زر زن زمین چې دی دا مشترک شو. ستاسو سوشلیزم دلته راغی، د دې وجې نه تاسو اوس راپاڅئ او دا خلک یې راپاڅول، د هغه ځینې راوستل. په هغې کې زمونږ چاینا له ټول نه مخکې همدغه کسانو میلمستیا وکړه. د دې نه علاوه د یورپ ټول ملکونو وکړه، عرب ملکونو وکړه، تر دې چې زمونږ جاپان چې دی چې هغه د دې نه ډېر لرې دی زمونږ بودیست دی خبره، هندوان هم راله هغه بودیست، ورسره چاینیزم راله ایتیست، هغه کسان چې څوک عیسایان دي هغوی هم راله، هغه کسان چې امریکایان دي هغوی هم راله. او دلته کې د ټولو نه لویه خبره دا وشو چې دلته کې په پاکستان چې دی هغه یې وګرځاو. دلته کې یو داسې سټیټ چې دلته کې به تاسو ته ټریننګ درکړی کېږي د دغه حساب باندې، او تاسو به روس والا خلک، الان کې روس راغلی نه و، صرف یو انقلاب راغلی او هغه انقلاب چې دی هغه په دې بنیاد باندې راغلی او چې د هغوی خپله دننه خپله خبره ده که فرض کا انقلاب راځي په یو ملک کې، نو د هغوی حق دی چې یاره د انقلابونه راځي او د هغوی ملکونو کې هغوی په خپل ځای باندې بیا د هغوی خپل یو حل راوباسي. موږ د هغې نه دا دغه واغسته چې دا ټول خلک راجمع شو، نو موږ ورته د روس خلاف د جهاد آواز وکړو چې دلته موږ جهاد کوو، او د روس خلاف هغه جهاد چې دی هغه شروع شو. دغه دهشتګردي چې دا د ټولو نه اولنی موږ په خپله ټول خلک په شریکه کېناستل چې دي آل پارټیز کانفرنس، او په هغې کېناستل په خپله ضروري دي. که فرض که هغه کېنني په دې کې نو هېڅ حل بیا راونه وځي، بیا به هم تش کېناستل او پاڅېدلي. په دې نه به هم حالات یو په درې خرابي، د دې نه به نور خرابېږي. تاسو نن ګورئ زمونږ چې یو ډېر لوی عالم چې دی نو هغه هم دلته کې شهید کړی شو، منیر شاکر صاحب، او د هغې نه علاوه په بلوچستان کې بېګا یو بل شهید شوی دی، او کېدای شي چې ډېر زر د علما کرام چې دي دوی د منځه ویسي. ګردۍ د خاتمې دپاره ستاسو په خیال باندې اتفاق اتحاد ضرورت دی؟ اتفاق اتحاد د ټولو پارټو ضرورت دی، ټول راغونډول غواړي. ما خو تاسو ته ویل چې که دوی داسې وایي چې عمران خان په ځای باندې د پي ټي آی بل یو کس به کېنو نو هغه به کېدای شي چې کامیاب نه شي او نه ورسره څوک کیني. په کار د حکومت ته دا خبره کوو چې تاسو ټول په شریکه باندې صاحب هم راوغواړئ، هغه راوباسئ، هغه رحام کوي، هغه دلته کې راولئ، او د هغې نه پس په شریکه باندې یو داسې په کنسنسس باندې یو داسې دغه ډیولپ کړو. موږ ټول په یو حل راایستل غواړي، که نه نو دا بلوچستان او پښتونخوا چې ده ډېره زر چې ده نو هغه داسې حل بیا کېږي لکه څنګه چې په 1971 کې د بنګلادیش شوی. بلوچستان د خلکو خاص کر د بلوچو چې کومه ګیله ده د ریاست نه، د هغې ګیلې ختمول ضروري دي. د هغې که هغه فرض که هغه ګیلمن هغه شان پاتې شو په ګیله کې، نو زما په خیال چې د هغې نه به نور حالات خرابېږي. نقصان د پاکستان نقصان دی. د دې وجې نه ضروري خبره ده چې یو سړی ګیلمن دی نو به څه ګیلمن دی، څه خبره کوي، په کار چې موږ یې واورو. موږ اوسه پورې څوک نه اورو، چې څوک اورو نه د هغې په نتیجه کې به نور هم خلک دغه شان راوځي، حالات به نور هم خرابېږي. بلوچستان کې د ترهګرۍ په حال یا صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ په دې کې شک نشته چې حالات د کنټرول نه بهر وتي دي. نن هیڅ قسم سرکاري اهلکار هغوی ته باقاعده سیکیورټي اډوایزري جاري شوې ده چې تاسو خپل شناخت هم پټوئ، خپل کارډونه ځان سره مه ګرځوئ، او سره هم هغوی نه کارډونه کتل شي. لکه شپې خو بالکل ناممکنه خبره ده چې یو سرکاري اهلکار مومنټ وکړي. انتهایی افسوسناک صورتحال، ډېر افسوسناک صورتحال دی، او په دې کې زه وایم چې زموږ سیکیورټي ادارې لګې په دې خبرو باندې سوچ وکړي او لږ څه سیاسي حل یې راوباسي. کتونکو خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګرۍ په حال یا صورتحال باندې د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم وویل چې ډېر زیات انتهایی افسوسناک صورتحال دی، او دې نه علاوه دوی دا هم وویل چې د دهشتګردۍ د خاتمې یا د روکتام دپاره په لوی کس ګامونه پورته کول پکار دي، او دې سره سره دوی دا هم وویل چې اتحاد اتفاق ضروري دی. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.